د قیامت نخه خزی خاون پری خود او لا مرینی زوی سره واده وکړ. سلامونه او نیکی هیلی ملګرو، که غواړی چې پاړی پوه شئ نو ویډیو تر اخیره وګورئ. د نړۍ هیڅ دین او هیڅ کلتور یو چا ته دا اجازه نه ورکوي چې د خپلې مرینی مور سره دی واده وکړي، خو په روسیه کې یو هلک دا د شرم ډک کار کړی دی او د خپلې مرینی مور سره یې واده کړی دی. د نړیوالو رسنیو د راپورونو په وینا په روسیه کې یوې ښځې خپل خاوند پریښود او د خپل خاوند له زوی یا له خپل مرینی زوی سره یې واده وکړ. په راپورونو کې ویل شوي 35 کلنې مرینا له خپل 40 کلن مرینی زوی ولادیمیر شاورین سره واده کړی دی. دوی څو میاشتې مخکې خپله دا رشته ښکاره کړه چې په روسیه کې خلکو پرې سختې نیوکې هم وکړې. د دغه ښځې پخوانی خاوند او د اوسني خاوند پلار یې الکس شاورین وایي چې د هغه د پخوانۍ ښځې او زوی ترمنځ یې د کوروالي اړیکې هماغه مهال جوړې شوې وې لکه چې مرینا د هغه ښځه وه. هغه وایي چې د دې په اړه ورته هله معلومات وشوو کله چې دواړه په خپله کوټه کې په هماغه حالت کې ولیدل. د خپل مرینی زوی سره واده کوونکې ښځه د 12 اونیو امیندواره هم ده. هغې په ټولنیزو رسنیو کې د خپلې امیندواري په اړه هم لیکلی دي او ویلی دي چې ډیر ژر به مور جوړه شي، خو د هغې په دې پوسټ باندې هم خلکو سختې نیوکې کړي دي او هغې ته یې لیکلي دي چې د ټولنې کلتوري ارزښتونه یې تر پښو لاندې کړي دي. ملګرو، دا وه ویډیو چې د ښځې له خپل مرینی زوی سره د واده په اړه وه. دا ویډیو او د دوی د دغه کار په اړه څه ویل لري نو موږ سره یې په کمنټ کې شریک کړئ. امید ده چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. که مو خوښه شوې وي نو لایک یې کړئ، شیر یې کړئ او د نورو داسې خوندورو او معلوماتي ویډیوګانو دپاره زموږ چینل پښتون ټایم خامخا سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخون کې رب سپارم.